السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حسن رضا افریدی تا استاد شاہ کلینیکل نیٹ ورک نه ځلی بیا مخاطب دی ډیر زیات خلک وی چې د زړه رګونه بند شي بیا به بغیر د اپریشن د هغه علاج نشته او د هغه علاج کشتن او هغه صرف او صرف اپریشن دی نن در سره اوداسې بابا جی مخمخومه چې بغیر د اپریشن لا پاک د زړه مسله ټیک کړي ده او خښوي ده نو راځي نوري خبرې د دن اورو چې څومره مسله او د سونه وخت نه و السلام علیکم وعلیکم السلام نوم هم څه دی کاکا جی لال محمد او د کوم ځای د کورمې جاسه خپل بیمار وي خپل بیمار وم مسله څنګه چې ما ووی چې د زړه مسله وستا سو د زړه مسله د سونه وخت زړه مسله خو ډیر یو کال د پورته زیاته و په دې یو کال کې چرته علاجونه کړی دي تلې ډاکټرانو لا خو تلو ورته خو نه و صحیح علاج نه و کار نه کېدو نه کېدو ها نو اخیری ډاکټرانو ماته دا ووی چې تلاش اپریشن وکړه اپریشن ته ما زړه نه ښکولو ولې د اپریشن ته زړه نه ښکولو ا دې پر میدان نه به مری شم بیا به ډېر کمزوری شم نه نورې مسلې جوړ شي مر شم نور مسله به جوړ شي دې ته پر ما زړه نه ښکولو او دې ډاکټر ته چا یور ته یار دو سر پې سیخ کړم راغلم دې نه مې چې علاج وکړلو درې ورې برابر تا هغې وکړلو پار کې وکړلو مطلب چې دې ځینه تاسو درېم میاشت باندې علاج او بیا تاسو ته فرق محسوس شو فرق محسوس شو څه فرق درته محسوس شو څه کوم هغه تکلیفونه چې مخکې تاسو ته ډېر زیات وو هغې نه تاسو تنګ وئ هغه تکلیفونه ستاسو کم شولو لوخاړ اخته لاړې کوم هغه تکلیفونه تکلیفو چې کله ما په زړه باندې په درد پېښ شو په سینې نه نو تا یار دوست ته بتلمه او زه به سړی شم بوج به ورباندې راوړم زه به ارام ته پاره ما ارام وکړه او کښې به نستم بس لس منټه پنځلس شل منټه به کښېنستم آرام وکړو بیا به روان شم دا مطلب ګرځېدو کې تا ته ډېره زیاته مسله وه چې ګرځېدې به نو ستړی کېدې به زه او شپې به دغه شی والو تکلیف و او کرپۍ باندې به پروت وم بیا به ارجک شم آدار به زیات نو کله چې دغه ډاکټر صاحب کاروایي شروع کړله نو هغه کې بار ډېر پارک وړلو اوس تر کې څه فرق راغلی دی اوس هغه ستړی والی شته هغه مطلب چې کومې مسلې وي چې اوس کومه حالت دی هغې په مطابق باندې هېڅ استوماني نشته استوماني خواسي وي بډاګان یو خو مته چې دغه هغه بیماری علاج بالکل صحیح شوی دی کومې د دې د زړه د بیمارۍ د وجې کم تکلیفونه چې تاسو ته وو هغه تکلیفونه اوس تاسو وایي چې په نش باندې حساب هغه رګونه چې و ډېر تکلیف ته وو نو هغه شکر الحمدلله اوس بالکل صحیح شوی ده دا دوری رګونو خو بالکل څه پارک کړی دی ډېر پارک کړی دی کور کې دته خلک څه وایي چې مخکې څنګه وي اوس څنګه او کور کې هم دغه تپوس کوي کله خپل پردی وایي چې چېرته دی چې موږ لاړ شو دا کار وکړو ما خاطه تاسې بوځم او تیار هم دي نو دا خبره ده ستا آواز به ډېر خلک اوري ډېر خلک به دې ګوري څه وایي هغه خلکو ته چاته چې د زړه اپریشن یې لیکلي دی او ته وایي چې نن سبا کې ستاسو اپریشن دی راځئ څه وایي هغه خلکو هغو خلکو ته زه خو دا وایم چې هغه خلته صحتمند لري خو داسې خبره ده که دې ته دغه ته راغلو نو علاج یې ښه دی که ګردۍ وي که نور صحت کې څه تکلیف وي یا نور څه تکلیف وي هغه تکلیفونه به انشاءالله الله ټکټوي خو دې ډاکټر په مطابق به ټکېږي ټکېږي به هر څه به ټکېږي ډېره زیاته مهرباني شاه کلینک ګلبهار تاڼۍ ته مخامخ مین جی ټی روډ پېښور ښار کې دغه کلینک موجود دی هم یو فزیشن ګولډ میډلسټ ډاکټر سید سیف الله شاه شاه کلینک کې موجود دی د مریضانو چیک اپ معاینه کوي د مریضانو بیا دغه ریزلټ وي کوم چې تاسو واورېدل د کاکا جی د خولې نه کوم چې د کورمې پړه چینار نه راغلی که نه کورمې پړه چینار نه راغلی دی دونه لرې نه نو خدای پاک ولې شفا ورکړې ده تاسو هم که دغه شانتې بیمارو سره مخې او اپریشن ته لیکلي وي نو انشاءالله تعالی د دې ضد علاج سره به تاسو خدای پاک بغیر د اپریشن ټیک کوي.